أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون نانی درس کې ان شاء الله العزیز سورة انفال پارہ نمبر 9 آیات رکو نمبر 1 آیات نمبر 5 او 6 دو آیاتونه چې نو هغه ویل کېږي. اوس دې ځکه چې نو هغه څنګه چې مخکې مونږ ویلي ولو چې د دې صورت اکثر او بیشتر حصہ د غزوه نو هغه بدر متعلق ده او د هغې سره مختلف احکامات چې نو د هغې د پوهې دپاره راغلي. نو اوس دلته د دې نه مخکې ټیله کړي چې نو هغه د غزوه د بدر چې نو د هغې لږه تذکره وشي، نو بیا د ننني او سباني درس دا به په هغې باندې منحصر وي، نو هغه بیا زموږ په سمجھ کې انشاءالله راشي. د هجرت په 2م کال باندې په 17 رمضان المبارک باندې حضور علیه الصلاة والسلام چې دی نو هغه د اسلام د ټولو نه لویه معرکه چې نو هغه دغه غزوه بدر شوې وه، چې دې نه الله جل جلاله په خپل کلام کې تعبیر په یوم الفرقان سره کړی دی، چې د حق او باطل په منځ کې انصاف فرق کوونکې ورځ هغه همدا وه، چې د دغې ورځې نه وروستو حق دین اسلام د هغې بلندۍ او د کفر چې نو هغه په سپایي د هغې چې نو هغه تنزل شروع شولو. اوس د دې چې نو هغه څنګه وه، نو حضور علیه الصلاة والسلام او د نبی علیه الصلاة والسلام سره چې کوم صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین ایمان راوړو، نو دوی په مکه مکرمه کې 14 کاله په دغې مصایب او تکالیفو کې برداشت کولو. الله رب العزت د طرف نه حکم د جهاد چې دی نو هغه نه ولو، صرف او صرف حکم چې دی نو هغه د سولو د صبر او د اقامت الصلاة. صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین د دغې کاربن په هغې باندې به د هغوی عمل کولو. بیا چې کله چې نو هغه حضور علیه الصلاة والسلام ته د هجرت حکم وشو، نو هجرت کولو نه نبی علیه الصلاة والسلام چې کله مدینې منورې ته هجرت وکړلو، صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین څوک مخکې وروسته دا ورسره راللو، نو دغې کافرو چې نو هغه بیا په دار ندوه کې چې هغه نن سبا چې دی نو هغه مسجد حرام د هغې کې دننه راغلی، په هغه وخت کې دا د خانه کعبې بیت الله شریف مسجد حرام نه بهر د دوی ایسو د دوی د مشورې او د میټینګونو چې نو هغه د قضیې او د مکې د کفارو دو په هغې کې چې نو هغه خپلې ټولې منصوبې چې نو هغه به یې جوړولې. نو دوی وی چې حضور علیه الصلاة والسلام او د هغه ملګري دوی خو د دې ځای نه هجرت وکړو، مدینې منورې ته لاړلو، تقریبا چې نو هغه سره پاسه 300 کیلومتر چې نو هغه فاصله ده، او په هغه وخت کې چې نو هغه د اوښانو په سفر په اعتبار سره دا 13 ورځې چې نو هغه مسافت و، په 10 ورځې کې به خلک د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته چې نو هغه به راتللو. نو دوی چې دوی زموږ نه دومره لرې خو لاړلو، خو د دې باوجود ګورې مونږ به دوی په قلاره په دغه ځای کې هم نه پرېږدو. ولې که چېرته مونږ دوی په دغه ځای کې په قراره پرېښودل، نو محمد علیه الصلاة والسلام او د هغو ملګري هغه مونږ دلته دومره چې نو هغه ستړي کړي او تکلیفونه اعظام ورته رسولي چې دوی به ګوره یو ورځ خامخا په مونږ باندې حمله کوي او زمونږ به نو هغه نمو نشان چې نو دا به ختموي. نو ښه به دا وي چې په دې کې مشوره وشي او د دوی خلاف چې نو هغه مونږ یو لویه سرمایه چې نو هغه جمع کوم، نو دا به وکړو. وی صحیح شوله. نو مشوره کېدله په هغې کې دا چې د دې دپاره څه چې نو هغه طریقه کار وکړو چې دوی مونږ هلتې هم پرېنږدو. نو په هغې کې نو هغه یو د خبره راله چې ګوره زموږ په کال کې 2 سفرې کېږي، لکه مکه مکرمه کې خپل څه ذاتي فصلونه وغیره باغات دا نشتي، هغې ته د اطرافو نه چې نو هغه غله هر نعمت پکې شته، د پیغمبر دعا ده ورسره، خو خپل میکنیسي فصلونه باغونه دا قسم چې نو هغه نه کېږي، ځکه اکثر حصه چې نو هغه په شړه او په غرونو آباده ده. نو دوی چې نو هغه به 2 سفرې کولې په کال کې، یو سفر چې نو هغه په ګرمۍ کې او یو سفر چې نو هغه په یخنۍ کې. دا به دوی چې نو هغه بیا د ټول کال د دوی په دې ګزران ولو. ګرمۍ کې د دوی سفر چې نو هغه به ملک شام طرف ته د تجارت
او یخنۍ کې د دوی سفر چې دی نو هغه به ملک یمن طرف ته دی نو هغه یمن ته به یې کولو او هغه وخت کې کافران ولو خو د هغوی سره د بیت الله شریف د خانه کعبې چې دی نو هغه احترام ډېر زیات ولو نو دوی به که شام ته تلل نو هم په لارې خلکو به چې دی نو هغه د مکې قافله ده د مسجد حرام چې دی نو هغه منجوران دي دوی د هغه ځای اوسېدونکي خلک دي د هغې خدمت کې دا برکتي خلک دی نو د دغې په وجه باندې خلکو به دوی له چای ډوډۍ هم کولو بیا به د دوی سره خیال به هم ساتو د دوی مال وغیره چې دی نو هغه به هم نه لوټ کولو د دوی به په حفاظت ډېر چلیدل نو چې کله به بیا هلته لاړل نو د شام خلکو به د دوی نه د دوی سامان هغه به ګران قیمت باندې اخیستو او دوی له به چې واپسۍ کې څه ورکول نو د هغه به بیا ارزان ورکولو د پاره د دې چې دوی ته منافع ډېره پاتې شي ځکه دا د مسجد حرام چې دی نو هغه خادمان دي دغه شانتي یمن نو دوی ته په دغه سفرو کې دی نو هغه سهولت دوی اعلان وکړلو چې په دې سفر کې دی نو هغه حتی الامکان څومره چې هم خلک دی سړي دی ښځې دی لوی دی واړه دی ټول چې دی نو هغه په دې تجارتي قافله کې دی نه هغه حصه واخلي او د هغې سره دا طی شوله چې د دې قافلې چې دې پرې نه څومره هم منافع راوړله نو دا ټول په ټوله منافع دا به د مسلمانانو او د دین اسلام خلاف چې دی نو هغه به موږ لګو نو هلته خو د ټولو خلکو چې نو هغه د دین اسلام سره دشمني چې دی نو هغه نمایه وه ټولو په دې باندې وي بالکل او د دې نه ښکلې مشوره چې دی نو هغه نشي کېدلی په دې باندې دا ټول خلک چې دی نو هغه پوه شول دویم طرف ته دوی د دې سره چې دی نو هغه مسلمانانو ته به نور تکلیفونه هم رسولو لکه مثال په طور کې د هغه ځای نه به رالل وچ بدماشان ولو نو دوی به چې دی نو هغه به راله د مدینې منورې سره بهر چې دی نو هغوی کومه چراګه وه په هغې کې به د مسلمانانو کومې ګډې بیزې اوښان سرېدل هغه به یې بولو لکه یو پیره چې دی نو هغه د قشانتي وشوله د دې چې دی نو هغه یو کس ولو د هغه چې دی نو قرز ابن جابر فهري چې دی نو هغه نوم ولو نو دې کافر چې نو هغه ځان سره کسان راویستل د حضور علیه الصلاة والسلام چې نو هغه صدقې اوښان ولو د مسلمانانو د هغه بهر ساتلو وی په هغې چراګاه کې ولو حضرت یسار رضی الله تعالی عنه دوه درې کسان چې نو هغه سره نور ول دی په هغې باندې امیر و دوی به چې نو هغه به خیال کولو دې یو پیره چې نو هغه د قشانتي راغللو او هلته نه چې نو هغه یسار رضی الله تعالی عنه دا نور ملګري مدینې ته خوراک څښاک شیزونو اشیاو دپاره راغلل هغه یوازې دغه قرز ابن جابر فهري دیرانو او دغه یسار رضی الله تعالی عنه شهید کو د هغه سره چې کوم مخان ول سامان اسباب ټول چې نو هغه یې ویوړلو او بیا واپس لاړلو مکې ته نو حضور علیه الصلاة والسلام مسلمانانو ته دې خبر میلاو شو نبی علیه الصلاة والسلام نور هم خفه شولو بیا ورته د دارالندوه چې نو هغه دا خبر اطلاع شو په هغې نور هم خفه شو نو دوی قافله تیاره کړله په دغه قافله کې چې نو هغه شپېتو کسانو باندې چې نو هغه مشتمل و 40 کسان د دې لپاره چې نو هغه جنګجو د دغه قافلې د حفاظت دپاره ولو او په دې کې 10 زره چې نو هغه زر اوښان ولو او 50 زره دینار چې نو هغه پکې ول لویه قافلې چې نو هغې روانه کړله شام سره تجارت چې نو هغه وشولو نبی علیه الصلاة والسلام ته په طور د وحي چې نو هغه جبریل امین رالو خبرې ول ورکو دغه شان ابو سفیان په وخت کې لا ایمان نه راوړی هغه دغه کار کړی قافله یې بولې ده په لویې ګټې سره چې نو هغه واپس را روان دی خو د هغوی ته یې کړي دا چې دا به د دین اسلام خلاف چې نو هغه لګولی شي اوس د دې لپاره چې د دې مخنیوی پکار دی چې د دې لار چې نو هغه بند شي که نه که دا مال ولګېدلو نو د مسلمانانو چې نو هغه به لویه تباهي وشي نبی علیه الصلاة والسلام چې نو هغه په تادۍ کې اعلان وکړو ټریلینګ پکې نه ولو تیاری چې نو هغه پکې نه ولو خو حضور علیه الصلاة والسلام اعلان وکړلو راځئ چې نو هغه وتل غواړي دغه شان چې نو هغه قافله روان ده مدر مقام ته پسې مونږ وځو چې هلته د هغوی چې نو هغه مخنیوی وکړو او دغه مال چې نو هغه ارڅه دي واخلو صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین په هغه وخت کې 312 کسان چې نو هغه تیار شو حضور علیه الصلاة والسلام چې نو هغه 13 کسې نبی علیه الصلاة والسلام صحابه سره چې نو هغه ټوټل 2 اسان وسره ول 70 اوښان وسره ول 6 وسره زغرې وي او 8 چې نو هغه سره تورې وي دغه د هغوی چې نو هغه تمام اسباب جنگي اسباب یې دقولو دی چې نو هغه راواغستل خو دوی وی چې زموږ مقابله کې د هغوی دوره څه نشي کولی ځکه 40 کسان جنګجو دي د هغوی سره به په اسانه باندې مقابله وشي دوی چې کله څنګه هلته لاړ شولو دلته نه چې نو هغه ابو سفیان دا ډېر زیرک انسان و د وخت نه
او بیا د وروسته وګوره د اسلام لوی چې دی نو کمانډر هم پاتې شي. صحابه کرام کې جنګ ماري کې چې دی نو هغه سړی وګوري نو دا یو څو صحابه سړی ورته بیا حیران پاتې شي چې دوی چې نو هغه شجاعت او د دوی پوهه څومره. هغه چې کله په دې باندې پوه شولو نو هغه زمزم بن عمر ته هغه چې نو هغه د هغه وخت 2000 روپۍ ورکړلې وې دا واخله او تو آزاد چې نو هغه بلاړ شي. ابو جهل ته به خبر ورسي چې حضور علیه الصلوۃ والسلام او د هغه مرګري د قشان قافله لوټ کوي او تاسو د هغې ته ځان را ورسوئ. ابو جهل ته چې کله دا خبر ورسېد نو د هغوی خو مخکې نه هم په تېش کول 1000 تنه ځوانان چې دی نو هغه جنګجو دای تیار کړلو. دغه شانتې چې نو هغه 200 اسونه ولو د هغې سره تقریبا 800 پورې چې نو هغه مختلف اتیار چې نو هغه د جنګ ولو دی چې نو هغه او ډېر شي او خاندای ځان سره روان کړو. بیا چې کله ابو جهل راتلو نو د خپله د خانه کعبې طواف وکړلو. طواف کولو نه وروستو بیا د خانه کعبې غلاف ونیولو دعای چې دی نو هغه یې وکړله وی یا الله نن چې دی نو هغه مونږ په دې جنګ باندې وځو او ستا په نیز چې کم سړی حق وي نو هغه له کامیابي ورکړي او کم چې په ناحق یې هغه نیس او نابوده کړي. نو ځان ته یې پخپله چې دی نو هغه بددعا وکړه. بیا چې دی نو هغه ځان سره چې دی نو هغه مغنیې هم راویستې ګانې بجانې والا چې دی نو هغه هم راویستل شراب یې هم ځان سره راوړل. دې د هغه ځای چې نو هغه را روان شول. په یو مقام چې دی نو هغه به وردېدل لس اوښان چې دی نو هغه به د یو ټایم خوراک کولو هغه به یې حلالول دا به یې خوړل. دی چې کله چې نو هغه سفر وکړو ابو سفیان چې نو هغه ورته بل کس ولېږلو نو هغه ورته وویل چې ګوره زموږ قافله په احتیاط سره چې نو هغه راواختېدله اوس تاسو داسې چل وکړئ چې واپس شئ. ابو جهل وی نه داسې چېرته کېدی شي زه به اوس بدر ته ځم او خلکو ته به ښیم چې د قریشو چا چې دی نو هغه مخالفت کړی د هغوی دقه حلي. اوس مونږ چې دی نو هغه واپس کېږو نه مونږ به چې دی نو هغه ځو هلته به 3 ورځې چې نو هغه سرکشي کوو بیا به چې نو د هغې نه وروسته به مونږ هله واپس کېږو. دی چې کله راتلل جبریل امین چې دی نو هغه رالو حضور علیه الصلوۃ والسلام ته ووایي څنګه چې مخکې آیات نمبر چې نو هغه 7 کې هم دی دغه بیا وإذ یعدکم الله احدى الطائفتین الله د دوو کې چې دی نو هغه ستاسو سره د یوې واده کړل لا به تاسو له الله پاک درکوي یا عیر دی او یا نفیر دی یا د ابو سفیان قافله ده او یا د ابو جهل قافله ده دې دواړو کې به یو تاسو له درکوي. حضور علیه الصلوۃ والسلام یې چې وس وکړو اوس خو د هغوی دومره لوی تعداد باندې را روان شولو دا رانه چې نو هغه قافله ووتله او دلته چې نو هغه واپس د تلو پې کې چې ټایم شته نه چې صحابه واپس مدینې ته لاړ شي تیارې وکړي خبرداری وکړي نور کسان راشي. نبی علیه الصلوۃ والسلام چې نو هغه خطبه وفرمایله او په هغه خطبه کې د جهاد چې نو هغه تیاری او ترغیب ورکو چې مونږ اقدامي جهاد کوو مخې ته چې نو هغه بدر ته روان یو څوک به زموږ سره لاړ شي. ټول نه مخکې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه راپاسېدو د الله د پیغمبر چې نو هغه بهترین تایید وکړو د الله رسوله مونږ په هر صورت تاسو سره تیار. نبی علیه الصلوۃ والسلام چې نو هغه په دویم ځل بیا د قشان تقریر کو بیا یې وویلو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه راپاسېدو الله رسوله مونږ چې څنګه پته ایمان راوړی ستاسو سره مو هجرت کړی دی داسې ستاسو هر حکم ته چې نو هغه مونږ تیار یو. نبی علیه الصلوۃ والسلام بیا چې نو هغه اعلان وکړو څنګه چل وکړو مشوره راکړئ. نو په 3یم ځل باندې چې نو هغه حضرت مقداد رضی الله تعالی عنه چې نو هغه مقداد ابن عمر هغه راپاسېدلو هغې د الله رسوله مونږ به ستاسو په معیت کې جنګېږو تاسو چې څنګه وایې هغه شانتي که تاسو چې نو هغه یرم الغماد د ځای نوم دی لري هغې کې یو کې عدن راځي هغې ځای پورې تلل وایې مونږ هم ستاسو سره چې نو هغه تیار یو. مونږ داسې نه شو کېدی چې د اصحاب موسی علیه الصلوۃ والسلام سره شو آی په شانتي شو مونږ ته وایي چې نو هغه ته لاړ شي او ستا رب دې لاړ شي او هغه دې وجنګېږي نه د الله رسوله مونږ به ستاسو په هر قدم چې نو ستاسو سره یو ځای. نبی علیه الصلوۃ والسلام چې نو هغه بیا وویلو ماله مشوره راکړئ چې نو هغه څه وکړو. نو حضور علیه الصلوۃ والسلام مقصود چې نو هغه انصار صحابه ول ځکه چې کله نه الله پیغمبر هجرت کولو نو انصارو ته وی تاسو به موږ له ټکانه راکړئ هغه ورته او نو په هغه وخت کې ورسره دا تېر شول که به تاسو بسې د مکې د اطرافو څوک چې هم مدینې منورې ته راتلل الله رسوله موږ به تاسو د ځای نو حفاظت په خپل جان مال اولاد سره به چې نو هغه موږ ستاسو حفاظت کوو خو د بهر اقدامي جهاد چې نو هغه خبره نه وه شوې. نو چې کله یې نه وه شوې نو حضور علیه الصلوۃ والسلام چې نو هغه خطاب انصارو ته چې دوی څه وایي انصارو نه چې نو هغه حضرت سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه چې نو هغه پاسېدلو د الله رسوله ما ته داسې ښکاري چې تاسو زمونږ انصار چې دی نو هغه هدف یې مونږ یو مراد یو. نبی علیه الصلوۃ والسلام او هم دقه شانتې ده هغه ورته چې نو هغه بهترینه جمله ووایي الله رسوله مونږ په تاسو ایمان نه وړی
الله باندې مو ایمان راوړی دی، تاسو له مو ټکانه درکړې ده. مونږ ستاسو په میت کې چې نو هغه به که تاسو مونږ ته ووایئ چې سمندر ته ننوځئ نو مونږ به سمندر ته چې نو هغه هم ننوځو. دشمن چې دی نو هغه به صحیح او په ده به سوه مخکې وتل چې دی نو هغه به صحیح. او تر کومې پورې چې زمونږ د انصار د بچو چې دی نو هغه په وینه کې د هغوی په وجود کې معمولي هم حرکت نو مونږ به ستاسو نه شاته کېږو. حضور علیه الصلاة والسلام په هغې باندې انتها درجې چې نو هغه خوشحاله شو، دعا یې وکړله. هغه ځای نه بدر چې نو هغه روان شولو. نو بیا بدر ته چې کله لاړل نو بیا هلته چې نو هغه معرکه کېدله. اوس بعضې حضرات په دې ځای کې چې نو هغه لکوټې دعا کېږي، هغوی چې ګوره د دغه ځای کې چې نو هغه په د هغوی پسې ابو سفیان قافلې پسې وتل. نو هغه خو ځان له یو چې نو تجارتي قافله وه. نو چې کله تجارتي قافله وه نو دوی په هغوی پسې ولې وتل؟ دا خو چې نو هغه خونریزي پیدا کول شول. نو اصل کې چې وکتلی شي نو دا مفسرین دوی چې نو هغې وخت سیاسي نظام نه چې دی نو هغه نه ول خبره. ولې ما چې څنګه تاسو ته واقع وویلو، یو خو د هغوی د هغه ځای نه طی کړې دا وه چې مونږ به دا د مسلمانانو خلاف استعمالو. دویم کله چې سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه چې نو هلته چې نو خانه کعبې طواف له لاړلو نو ابو جهل لالو په غوږ کې ورته ووی ساده که چېرته دلته ستا خلکو حفاظت نه وی اخیستی نو ما به تو دلته مړ کړی وي، ځکه تا چې نو محمد علیه السلام او د هغوی کسانو له چې نو هغه پناه ورکړې ده. سعد رضی الله تعالی عنه چې نو هغه خو لوی خلک ول، زړور. او ورته ابو جهل ته خو دا خبره کوي، خو وایي تا ته پته نشته ستاسو ټول ګزران چې دی نو هغه په تجارت دی او ستاسو تجارت چې دی نو هغه زموږ په مدینه دی او ستا نیکه دی زمانه په هغې طرف راشي. که تاسو چې نو هغه رالی نو تاسو بیا خپل حالت چې دی نو هغه به وینئ. دی چې نو دویمه دمکې هم شوله. درېیمه چې نو هغه ما تاسو ته وویل د کرز ابن جابر فهري چې نو هغه دوی به د هغې باوجود راتلل دلته به مسلمانان چې نو هغه به بیا هم تنګول. نو د دوی په قافله باندې حمله کول دا چې نو هغه اخلاقو خلاف نه ده، د چې نو هغه عین جهاد ولو. ولې چې کم شیز د مسلمان خلاف چې نو هغه استعمالیږي د دغې روک تام چې نو هغه دا بالکل حق او سچ دی. نو ځکه د الله پیغمبر د دغې خلاف چې نو اوتلو او بیا د هغې دپاره صریح خبر دی چې حدیث موجود دی، قرآن چې نو هغه موجود دی. قرآن په خپله وایي چې ستاسو سره چې نو هغه د احد طائفتین چې نو هغه واده شوي ده. نو چې کله قرآن وایي نو بیا په هغې کې چې نو هغه سره تاویلاتو ته ضرورت دی، هېڅ تاویل ته چې نو هغه ضرورت نشته، بالکل دا حق او سچ جهاد ولو. نو ځکه د الله پیغمبر ووتو. مزید واقع چې نو هغه بیا انشاءالله مخکې وسره. نو ځکه الله وایي کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، څنګه چې ستا رب ته چې نو هغه را وباسلی د خپل کور نه په حق سره. اوس دلته چې نو هغه کما دې کې چې نو هغوی دا کب تشبیه دی کسری. بهرحال په دې ځای کې ډېر شی چې نو هغه اقوال دي. چې نو ابو حیان تفسیر چې نو هغه بحر محیط والا هغوی زما ته په ژوند کې دومره مشکل نه و پیښ شوی لکه په دې آیات کې چې راته راغلی. ډېر باسي کړه 15 اقوال چې نو هغې په دې باندې نقل کړي. لوبې لوباب خلاصوي چې نو هغه دا ده. الله وایي ګوره څنګه چې ما تاسو د کور نه راوباسلی په هغه وخت کې تاسو رالی نو بیا دوه خبرې جوړې شولې چې اوس مونږ ځو نو زموږ بېسرو سامان یو څنګه به چې نو هغه د دوی سره جنګېږو. خو چې راغلی نو بیا مې دله هلتې فتح او نصرت درکو. نو چې فتح او نصرت مې دله درکړلو نو دغه شانتې تاسو د الله او د الله د رسول چې نو هغه اطاعت او تابعداري په هر یو صورت کې کوئ نو الله رب العزت چې ستاسو سره کومې وعدې کړي دي جنت هغه به ته میلایږي. او دویم دا کله چې نو هغه تاسو د کور نه مخکې چې نو هغه مالی غنیمت کې دا خبرې وکړلې نو چې څنګه مې دله په دغې مالی غنیمت کې چې نو هغه تاسو د الله او د الله رسول چې نو هغه اطاعت وکړو کامیابي او نصرت مې دل درکو. نو دغه شانتې وروسته هم چې تاسو کلم دا کوئ تاسو ته به الله رب العزت چې نو هغه کامیابي نصیب کوي. الله دې موږ ته صحیح پوهه نصیب کړي. کما لکه څنګه اخرجک چې راویستلی وې تو ربک ستا رب من بیتک ستا د کور نه بالحق په حق سره. و ان فریقا او بېشکه یوه ډله من المؤمنین د مؤمنانو نه لکارهون دی چې نو نه خوښوله. نو ما تاسو ته ویې نه خوښولو وجه هغه دا نه چې جهاد یې نه خوښولو. صحابه خو د هغې ته بېتابه نهسولو، خو د هغوی دا وی چې اوس موږ سره سامان وغیره چې نو هغه نشته نو دا به اوس موږ داسې څنګه ځو. نو دغه خبره وه. خو بیا د صحابو درجه اوچته وه. نو ځکه الله رب العزت د هغې نه تعبیر په سختو الفاظو سره کړی دی. لکه څنګه چې نو هغه دې دپاره قاعده ویلی کېږي حسنات الابرار سیئات المقربین.
نو دا د مقرب خلق ول نو معمولی خبره ځکه الله چې دی نو هغه په سختو الفاظو سره ذکر کړه یجادلونک دوی چې دی نو هغه جګړه کوي ستا سره باس کوي فی الحق په سمه خبره کې بعدما وروسته د هغې نه تبینه چې دوی چې نو ښکاره شول ورته کانما ګویې لکه دوی یساقونه چې دی شړلی شي الی الموت مرګ طرف ته وهم او دوی ینظرون ګوري